د جبهې مقاومت مشر احمد مسعود نوښت او د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد خوښي. د افغانستان د سیاسي فضا په یو تازه تصور کې داسې انځور وړاندې کیږي چې پکې یو مثبت بدلون د دواړو مهمو څیرو ترمنځ د باور فضا رامنځته کوي. ویل کیږي چې احمد مسعود د تفاهم او نږدېوالي په لور یو نوښت ترسره کړی، یو داسې ګام چې د هیواد د راتلونکي لپاره مهم بلل کیږي. د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام راګرځوم د دې ساعت مهم خبر ته په سر کې یادونه کوم ملګرو که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د مهمو خبرونو لپاره در سره صداقت نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. دا اقدام یوازې یو عادي حرکت نه و، بلکې د اوږدې مودې اختلافاتو ترمنځ د پل جوړولو هڅه وه. کله چې دا خبره د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد ته ورسېده، هغه پرې خوښي څرګنده کړه او دا یې د مثبت بدلون نښه وبلله. د دې کیسې له مخې د طالبانو دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد باور درلود چې دا ډول ګامونه کولی شي د هیواد د سیاسي فضا نرمښت ته لار هواره کړي. هغه ویلي چې هر هغه اقدام چې د افغانانو ترمنځ فاصله کمه کړي د ملاتړ وړ دي. له بلې خوا احمد مسعود هم د دې هدف لپاره هڅه کړې چې د خبرو او تفاهم لارې خلاصې وساتي. د هغه له نظره افغانستان یوازې د یووالي او ګډ کار له لارې پرمختګ کولی شي. په دې کیسه کې تر ټولو مهم ټکي دا دي چې مثبت بدلونونه له کوچنیو ګامونو پیلېږي. کله چې یو لوری د نږدېوالي هڅه وکړي او بل لوری یې په مثبت ډول ومني، نو دا د لویو پرمختګونو پیل ګرځي. په پای کې دا پیغام وړاندې کیږي، کله چې نیت پاک وي او هدف یو وي، نو حتی کوچنی اقدام هم کولی شي لویه خوښي او بدلون رامنځته کړي. د صداقت نیوز چینل درنو لیدونکو دا زمونږ د دې ساعت چمتو شوی خبر. د نورو مهمو خبرونو لپاره در سره صداقت نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې، د الله په امان.